السلام علیکم ګرانو کتونکو زم صادق خان ملګرو نن در باندې ویزټ کومه زمنګ خپل علاقې کې چې د مازیګری څنګه او خلکو سس تیار کړي رجمات له خلک سس وړي انو راځي ملګرو زمنګ د کلی زمنګ د علاقې د رجمات د غټم د مازیګری د خوندور بازار او د ګرمګرمي وګوره نو ما سره ته دی ویډیو د انډ پر اوسه الکه روجی نسی سو مرا نو خدای منګ درې مرا مستاسنګ پیندې شته مرا پیندې شته مرا کا تا ټول کال سرو نیو وسو ا دازه کې خراب کړې مې ها به دې ګناونه زمونږ ماف کینو مونږ هم دا خو پاک رب دې زمونږ ګناونه ماف کې والله دې نه ناراضي شي والله دې نه خپنه شنو زمونږ دې لوی الله دې ماف کې بختور روزه نه د دې په خاطر دې الله وبخي پاک رب دې زمونږ د لاس خو نه غلطي نه کی ټیک ته مونږ سپینګیرو زمونږ نه بس غلطي نه شي خو نه چې کوم امکړی هغه دې راته الله ماف کی او خدای دې نه نور توفیق ته د غلطي نه راکی او الله دې تاسو کامیاب کړو مونږ دې الله کامیاب کړو خدای دې ماګه جن د محمد رسول الله د ټول پیغمبرانو د امتونو دې الله پاک ته هغه جن کې خوشالۍ نه دا هغه جن دي دا خو تیر شو زه ډېر ورمو ډېر ورې لاړو زه څوک کې دانې نو الله پاک دې رانه راضي شنو دا الله کارونه دی الله دې کاکا جانا ډیر کتون کې دی ګوري ظلمو ته بس جواب سوې ظلمو ته بس سوې ظلمین سبا چې کني په کم کم لار راو ظلمو ته دا مې بچو ما خپل مونږ او تاسو کوي نیک کارونه کوي بچو د مور پلار خیال ساتي د مور پلار ادب کوي بچي نو زه مې چې د مور پلار ادب کوي نو الله پاک ګوره چې بچي الله مور پلار نه پخې نو الله نه پخې بالکل زه دا خبره کوم بچي خدای پاک کامیاب کلام کامیاب کنو بچي ته دا زموږ بابا جان دی او ډیر زیات خوږ دی که تاسو یې ما کتونکو او ما درونه ګران دی چې سره ځکه هم ملو شم دا خوږه لهجه دا خوږه خبرې دا د مینې ډکه خبرې الله دې ټول عمر دل جون ورکی الله دې ولا جکم دې غټه سټه ورکی او په موږ زیات ګران دی ډیر زیات موږ ګران دی الله دې ټول عمر خوشاله ساتي الله پاک رب هم خراب الله تعالی هم خراب امين الله نورم کامیاب پاک رب هم نورم کامیاب او ته کو خدای کامیاب کړی دروازه جالیا او موږ ته دوا غاره کو ته کو خدای کامیاب کړی خدای هم نورم کامیاب کړی بچیا پاک رب زه بچی نو دې دې بچیا چې تاسو وینم ما له تاغه خبر ته خبر راځي قدر منشي قدر منشي زه خدای کامیاب کړی بچیا په دواله جاره الله کامیاب خوشاله و بعد من دعا غره کې میاد ساته زه خدای نه مخربو بچیا خدای نه مخربو پاک رب دې مخربو خدای کامیاب کړی بچو امين امين کاکا جان پدوانه جانم الله په مور پلارم الله خوشاله او بچو دې الله خوشاله کوي بچا درو کو د لوم مرګري بچي الله دې خوشاله ک الله دې قدر من ک الله دې ژوند دې راته ساته ټول مر راته چې کم نه دغه شان دې الله پامن الله پامن الله پامن
ملګرو د عمرزو بازار دی مازیګری ټایم دی او د روجماتی د پار خلک قسمه قسمه ذایقي وړي خو د کني عمرزو کې یو قسمه راسي چاینیز تانو خاصول والے چې هغه مختلف قسمه دلته کته واست ملایويږي استاجي یا چې کم دی دلته فروټ چاټس دی یا چاینیز دی او سره چې کم نور چاټس هم ملایويږي ذائقدار هغه مسردا ملګری موجود دی خدا چې کم منګه دا سینه وینو دې سره په صرف چې کم په روجو کې ښکاری السلام علیکم څنګه ورو راخې جی خې وعلیکم السلام دره تو ورو چې صرف روجو کې دا ولی نور کې دی روجو کې څه کوي ما چې زرم چې په دې کلیوال باندې خپل خپل خوراکونه کوم دره تو چې دا سسدي تا سره او کم وخت نه عمرزو کې کې او بل څه شته زه خو په پیښور کې ما یونیورسيټي کې جی ما سره دی کینټین او روزه کې می چټي وی نو کلی دراشه ما موږ سره دی چنا چاټ پاستا دا میکرونی دا او فروټ چاټ تي او هم میډ چار دی خپل مزیدار ګورنه او جی او ها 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 دره تو چې دا ساسو کاروبار چې کمه پروژه کې صرف عمرزو کې کیږي اخره کې سر رواني خو خپل مزیدار رواني الحمدلله ټول خلک خو په شوق باندې راضي خلک راضي کې مطلب دار څه ختميږي هر څه ختميږي جی خالي تعالو نه کور داړم خو مې چې مطلب دا کارته ولا کنه خلکو پیژندو سٹارټ کې لګو معمولی رغو او بعد کې بیا خلکو چې خوړل خو نه ورکو مزه ورکړه ولا نو وسه الحمدلله تاسو وینئ ټول خلک راضي ولا تاسو کار خرواني نو په کار نه چې مطلب د بغیر درو رمضان نه هم د خپل کار جلد جاری وساته نو ول ته یونیورسيټي کې هم حال تر سره کینټین دی راغی نه ځان نشم پاره غولې که دیان برانډ دی نه کولا وخه یرا ان شاء الله خیال مې دی چې کولم کوم ها ها او جی او که تم کو دغه سره چې کم دی مختلف قسمه دغه ورایټیز ملاويږي صرف پروژه کې وی او ریګولر ته چې کم دی منګه هم ورو کدي سره فروټ چاټس وی یا چنا چاٹس بھی یا میکرونی بھی یا چائنیز بھی هغه دې سره کنه ملاوی کې بلکې ذائقې ډېر خسته بھی او ډېر مزیدار بھی دا خلک چې کم نه خپه شوق سره راځي دا واړه راځي کې بډاګان راځي کې زلمی راځي کې زنانه راځي نو دوی دا کار دغه چې کنه په مردو بازار کې ډېر په مینه سره کیږي او موږ هم راړو چې یار دا خلک چې کم نه راشي دا مردو چې کم خلک دي ځای خلک دي نو راشي یو پرې ذائقې اوسه کې کخونه ورک بار بار دې راځي کخونه ورنک نو نه دې راځي دغه سړی چې کوم دی په خپل سره په مینه سره اول چې کوم دی مین خبره دی دا د صفای ډیر زیات خیال ساتي د صفای سره چې کوم دی دوی ډیر زیات لګن دی دغه ټوپې وته د خپل کسان ته هم په سر کړی وي چې یرا چا ته وختب کې پرورزي یا چې کوم دی مطلب کوم ګلوز یا ګلوز هم اچي مطلب د پیښور په شان ته کار دی ډېر زته مننه او قدرمن شي خپل کار جاری ساته ها سلام خوشاله ډېر ډېر مننه ثانک یو جی